السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګرانو پښتنو د نوې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب در روانې هفتې یعنی د 15 نومبر نه د ارشد د سینما اپډیټس په دې ویډیو کې تاسو سره شریکوم چې آیا د 15 نومبر نه په ارشد سینما کوم فلم لګي اکثر مونږ کوشش کوو چې د ویکلی اپډیټس یا د جمعې په ورځ مونږ ټوټلي آل سینما اپډیټس راټول کړو کتونکو سره شریک کړو او کور جمعه پر از نه بیا د جمعه نه یو ورځ مخ کی یاد خیلی پر از چکل اپڈیٹس کمپلیټلی میلاو شنو مونږه رکتون کو سره شریکو خو چون کی تاسو اپڈیٹس پکې بیا راشي لکه چې زاړه فلمونه وی کم نو هغه چې د کم یو فلم اپڈیټس هم مونږ ته میلاوي کی نو مونږ د کتون کو سره شریکو نو چې کم زاړه فلمونه ښه فلمونه نو د ارشد سینما هم دغه شان ریزلټ را روان نه د وخت سره نه تډیر زیات کلاسیکل فلمونه هغه لګی زاړه نو په دې هفته کې په هم ښه فلم لګېدو والا دی د 15 نومبر نه چې د فلم نوم دی رب د ملشه چې د ارشد خان ډایرکشن او د شاهد خان زیرو فلم ډیر زیات یو کلاسیکل او یو لاجواب یو بهترین فلم دی ډیرو کتونکو به کتلی په سینما باندې چې دغه فلم څنګه دی کتونکو به الله اپډیټس راکوي بل طرف ته زموږ دا خپل کوشش چې د خپلو کتونکو سره ټایم په ټایم وخت په وخت نوي ویډیو راوړو شریکې کړو نو رب د ملشه در روانې هفتې اپډیټس ته چې د 15 نومبر نه په ارشد سینما باندې دغه فلم لګي د ارشد خان زوړ یو کلاسیکل ډایرکشن دی د فلم یو بېله مزه ده چا چا کتلی هغه د کمنټس وکړي چې یاره دا فلم داسې دی مونږ په ذاتې خود زاړه فلمونه ما ډېر زیات کتلي د هغې سټوری نن هم ما ته په ذهن کې یادې دي ما ته اوس ما یادې ګوري چې د هغې یو بېله مزه وه نو دا و د 15 نومبر اپډیټس د ارشد سینما چې تاسو له مې درکړو اوس ما درکړو اجازه تلوي الله پامان.